د شاه محمود قریشی نه بعد د یو بل کس انټری کېدو والی ده. زرداری او نجم سیټی چې کومه مسله د پرون نه روانه ده، نو هغې یو ځلې بیا په پی ډی ایم کې توړ پوړ پیدا کو. بل طرف د ملګرو اعتزاز الحسن کوم چې ماهر قانون دی، نو هغه داسې خبرې مخې ته راوړي چې عمران خان ته لاره ډېره زیاته اسانه کړه. راځو د نن ورځې چې کوم اپډیټ دی هغه در سره شریک کوم، خو ویډیو به د ملګرو سره شیر کوي او کمنټس کې به موږ سره خپل رائے شریک کوي چې آیا تاسو باندې دغه اپډیټ څنګه ولګېدل. اعتزاز الحسن دا خبره کوي ملګرو چې کوم آډیو ویډیو لیګ مسله روانه ده، تاسو ټول به ته خبر یې چې آډیو لیګ ویډیو لیګ. نو اعتزاز الحسن دا خبره وکړه چې د یو دوو زنانو چې هغوی په خپل منځ کې په کور کې خبرې کوي، نو د هغوی آډیو ویډیو خو راغله خو د اوسه پورې نون لیګ نه آډیو راغله او نه ویډیو راغله. بل طرف د ملګرو څنګه چې تاسو ته ما وویل چې عمران خان ته لاره ډېره اسانه کړه، او دا خبرې عمران خان په سوچ کې هم نه وي کومې چې اعتزاز الحسن راوړي. اعتزاز الحسن د 9 مئی چې کم توړ پوړ شوی دی، نو د هغې حوالې سره یو ډېره اهم خبره مخې ته راوړه او دا یې سوال وکړو چېرې په 9 مئی باندې کوم حالات تیر شوي دي، نو آیا په دې کې یو ډی آی جی سسپینډ شو، آی جی سسپینډ شو، انسپکټر سسپینډ شو؟ ځکه ملګرو تاسو به کتلی چې کله ستاسو په ښار کې یو مسله راشي او هغه ذمواري یو کس ته حواله شوي، نو چې هغه ذمواري سر ته ونه رسئ، نو هغه کس سسپینډ کیږي، یا د خپلې عهدې نه لرې کړی کیږي، یا د هغه ځای نه بدل شي او بل ځای ته شفټ شي. ځکه چې دغه چې کومه ذمواري وه، نو دا دغه خلکو ته حواله شوې وه چې تاسو به ډېر زیات خیال کوئ چې عوام توړ پوړ ونه کړي. نو دا ډېر زیات اهم نقطه ده او ډېر زیات اهم سوال دی، خو که په دې باندې څوک پوهیږي. بل طرف د ملګرو د نجم سیټي چې کومه مسله را روانه ده، نو اول خو موږ دا یو عاجزانه غوندې ریکویسټ کوو چې یاره د کرکټ نه سیاست یو طرف ته شي، ځکه چې د کرکټ د سیاست سره څه تعلق دی. که کرکټ چیرمین جوړیږي، نو هغه کس به جوړیږي چې هغه په کرکټ باندې پوهیږي. نو دلته چې پرون نه کومه مسله جوړه ده چې کوم نجم سیټي دی، نو هغه د دې عهدې نه فارغېدو والی دی. او بل طرف ته زرداری وایي چې کوم زکه اشرف مخکې هم چیرمین تیر شوی و، نو هغه دا خواهش دی چې یاره زکه اشرف دی په دې ځای باندې کینولی شي. خو دلته کې ملګرو یو پوینټ زه تاسو ته مخې ته ږدمه، تاسو به اوس په خپله باندې پوه شئ چې یاره نجم سیټي ولې بدلولی کیږي، یا نجم سیټي د خپلې عهدې نه ولې لرې کړی کیږي. دلته ملګرو که تاسو وګورئ د پاکستان او د انډیا یا د ایشیا کپ چې کومه مسله ده، یا د ورلد کپ مسله ده، انډیا والا ایشیا کپ له پاکستان ته راتلو ته نه دی جوړ، او پاکستان نجم سیټي ورته دا خبره کړې ده چې موږ انډیا ته درتلو ته نه یې جوړ. نو نجم سیټي اوس په دې وجه باندې د خپلې عهدې نه لرې کړی کیږي چې رقم د انډیا خبرې دي، نو چې دا موږ ومنو چې هغوی کومې خبرې کوي، نو موږ به هغې خبرې ته غاړه ږدو. دلته نجم سیټي ورته کولاو چیلنج ورکړی دی، که چیرې ته زما شرطونه نه منې، نو موږ به انډیا ته ورلد کپ له نه راځو. او د هغې نه انډیا ته ډېره غټه مسله جوړه شوې ده. د نجم سیټي چې د خپلې عهدې نه کم لرې کړی کېدل دي، نو ماته مین پوینټ همدغلته ښکاري. دلته نجم سیټي هم دا خبره کوي چېرې د لندن نه د باوجي، باوجي څوک دی؟ نواز شریف یادی، چې د لندن نه دغه خبر راغلی دی چیرې نجم سیټي د خپلې عهدې نه لرې کړی شي. خو که دلته دې طرف ته وګورئ، دې سیټ کې تاسو ته ښکاري وزیر اعظم نے نجم سیټي کو چیرمین پی سی بی کے لیے امیدوار نامزد کر دیا. موجوده چې زمونږ کوم وزیر اعظم دی، نو دا هر څه د هغه سره په لاس کې دي چېرې ته یو کس د عهدې نه ختم کا او یو کس په عهده باندې کینوه. نو بیا نه دې مطلب څه شو چېرې تاسو نجم سیټي د عهدې نه لرې کوئ هم، او بیرته دا خبره کوئ چېرې نجم سیټي د عهدې دپاره صحیح امیدوار دی. نو په دې باندې هم یو باز شروع شو، او باز څه دی؟ د پی ډی ایم په منځ کې چې کوم اختلافات دي لهر شروع شو. د دغه چې کوم زرداری چې کوم بیان راغلی دی، نو هغه ډیر عجیبه دی، ځکه چې زرداری په دې کې کلاو چیلنج ورکړی دی چیرې تر هغې پورې به اسمبلیانې نه تحلیل کیږي، دا موجوده چې کوم حکومت دی دا به نه ختمولی کیږي چې تر څو پورې ما نه یې غوښتي. دومره مطمئنۍ سره یو خبره کول، نو تاسو په خپله سوچ وکړئ چېرې زرداری په دومره مطمئنۍ سره آیا څنګه دا خبره کوي. بل طرف ته زرداری دا خبره کوي، دې سیټ کې تاسو ته ښکاري وایي چې یاره زه دا چې کوم زیر مبادله ذخایر دي، نو دا به 100 عرب ته رسومه. دلته د افسوس خبره دا هم د ملګرو چې د ده سره اوس موسشته د موجوده حکومت سره دا مکمل په شراکت دی. دلته تاسو کتلی شئ چې د ځان د مفاد دپاره د دې خلکو سوچ څومره ژور وي، خو زما استا د مفادو دپاره د دوی اړو سوچ نه وي. زرداری دا خبره کوي چې یاره 100 عرب ته زه دا زیر مبادله رسولی شم، خو په شرط د دې چې د ده زوی وزیر اعظم راشي.
زګه چې هم دغه ویلې کیږي چې زرداری هم دغه خپل زد راټینګ کړي دي چې زب خپل زوی وزیر اعظم جوړو ما نه د خپل زوی چې کم کردار دي د هغه خو زه تاسو ته دی چې کم وسو هغه وزیر خارجه دي د هغه وړو کې کردار د تمخه تقدمه چې په یو کال څه د بر یو کال کې وزیر خارجه سه بلاول بټو زرداری د 44 پورې دورې لګولې دي 44 بیرونی چې کم دورې دي بهر ملکونو ته نو هغه علاوه بټو زرداری لګولې په دغه چې کوم 42 یا 44 کمی دورې دي نو په هغه کې د جناب وزیر خارجه صاحب داسې یو اهم کردار د مخې ته راشي نو موږ به ووایو چې بالکل راتلون کې چې کوم وزیر اعظم دی هغه بلاول بټو زرداری له پکار دی نو لیک چې کوم دی هغه کوشش کوي وخت دی چې دا موږ سیوا کو د دغه کمپلین دی نو چې هغه موږ ختم کو چې کوم د چیرمن نجم سیټي مسله ده نو هغه هم په پدې کې یو خن واچو څنګه تاسو ته ما د نجم سیټي خبر وکړه چې هغه چې یاره دا د باوجي حکم دی نو حکومت ته دا یو آپشن ورکړی شو چې یاره چې کوم نجم سیټي دی نو دا تاسو لری کوي د زرداری چې کوم کس دی ځکه اشرف هغه تاسو په دې سیټ باندې تعینات کوي کچېرې نجم سیټي لری کیږي نو هغه به خفه کیږي کچېرې نه لری کوي نو بیا به آلریډي زرداری خفه کیږي اس ساری صورتحال میں گیم زمان پارک اور بلاول ہاؤس کے درمیان ہے نو ویلې کېږي دا چېرې اوس په کومه مقابله ده نو هغه د زرداری او د عمران خان په منځ کې ده اپنی عوامی سیاست ختم کرلی نو چې څنګه تاسو وګورئ ملګرو نو نن سبا د نون لیگ اړو څوک ذکر نه کوي نو ویلې کېږي دا چېرې دوی چې کوم انتقام د عمران خان نه اخلي نو د عوامو په زړه کې ځان له ډېر زیات نفرت پیدا کو هغه خو بالکل واضح ده چې نن سبا عوام هم دغه خبره کوي چېرې که عمران خان دیوال ودری که ونه ودری نو موږ به ورله وټ ورکو نو نون لیگ په دې کې لګیا دی چې کوم حالات یې د پی ټی آی د کارکنانو سره شروع کړي دي یا یې د پی ټی آی د ایم این ای او د ایم پی ای سره شروع کړي دي نو دوی هغه خپل انتقام اخلي خو دلته د دوی په دغه ځای کې مازغه کار نه کوي چېرته موږ عوام په زړه کې ځان له ډېر غټ نفرت پیدا کړو شاه محمود کې رهایی او پیغامات کا سلسله اب شروع ہوگا څنګه چې د شاه محمود قریشي ملګرو رهایی وشوه خو نه کانفرنس وکړو نه څه بل څه وکړو نو د شاه محمود قریشي د رهایی یو ډېر غټ اهم پوینټ دا دی چې رقم د ملاقاتونو سلسله ده نو هغه به اوس شروع شي چا سره شروع شي هغه به تاسو ته پته لګېدلی او دا هغې به ډېره ښه نتیجه وي ایک بات ذهن میں رکھے کہ زرداری اپنے مقصد میں ہرگز کامیاب نہیں ہوگا وی دا یو خبر په ذهن کې د ځان سره کېدوئ چیر زرداری چې کوم مشن دی کوم مقصد دی نو هغه به په هغې کې چرته هم کامیاب نشي نو اول خدا چې یو پلان هغه وي چې الله جل شانه جوړی یو پلان هغه وي چې انسان یې جوړی بل دا چې د ځان د مفادو دپاره یو پلان جوړ شي نو زه وایم په هغې کې الله جل شانه انسان له کامیابي هرگز نه ورکوي ولې نه ورکوي چېرې هغه د ځان دپاره یو د علم دپاره سوچي یو د ځان دپاره سوچ وي چې کله ته د عوامو دپاره سوچ کې نو زه وایم په هغې کې به تاله الله جل شانه ډېر زیاته کامیابي درکوي څنګه چې تاسو ته ما وویل چېرې زرداری دا خبره کوي چې زه دا چې خایر دي نو هغه 100 ارب ته رسولی شم نو ولې نه رسې خو په دې وخت کې نه رسوم ځکه نه رسوم چې یو خو په دې باندې د نون لیگ پیدا کیږي بل چې کوم د زرداری پلیننګ دی نو هغه مکمل ختمیږي نو دلته عوامو ته هم زه دا خبره کوم چې دلته تاسو د دې خبرې نه اندازه لګولی شي چې دوی د ځان د مفادو دپاره څه څه نه کوي خو زما استا دپاره هغه سوچ نه راوړي چې موږ ته پکې پیدا وي نن ملګرو د بشرا بیبی او د عمران خان عدالت کې پیشي وه یې زیټ کې تاسو ته ښکاري توشاخانه پراټ کیس عمران خان کی حفاظتي ضمانت 21 جون تک منظور د 21 جون پورې هغه ته بیا ضمانت میلاو شو په کم کیس کې توشاخانه پراټ کیس چې نو په هغه کې عمران خان ته د 21 جون پورې ضمانت میلاو شو بل طرف ته د بشرا بیبی حواله صدا خبر راځي چې هغه په عدالت کې وي چیرې دا کم کیس دی په هغه کې زما اس قسم لاس نشته او نه زه په دغه کیس کې شامل یم اوس راځو ملګرو چې د چا انټری کېدو والا ده د سیټ کې تاسو ته ښکاري څوک دی ملګرو زمونږ پښتون چې هغه د اوسه پورې دغه تکلیفاتو تر غاړه ایښودې ده بلکې یوازې دا پښتون نه د سیټ کې تاسو ته ښکاري چې دا هغه پښتانه دي چې د روزه پورې د عمران خان سره ولاړ دي او د پښتنو سر یې د پخر نه بلند کو علي محمد صاحب انټری کېدو والی ده پېښور های کورټ ملګرو هغه رها کولو آرډر ورکو بل طرف د ملګرو که تاسو وګورئ عدالت دا یو خبر مخې ته راوړه چېرې ته یو ډېر غټ مجرم یې نو څنګه په یو پریس کانفرنس باندې ستا چې کوم کیسونه دي یا تا چې کوم کارونه کړي دي نو هغه معاف شي دا هم د یو سوچ خبره ده چېرې که تا هر څومره هم غلطیانې کړي نو بس یو پریس کانفرنس وکړه تا ته به هر څه معاف شي نو عدالت دا نقطه راوچته کړه چې دا لا څنګه چللې یو پریس کانفرنس باندې ستا چې کوم غلطیانې یا تا کوم کارونه کړي دي نو هغه معاف شوه وایي که څوک پریس کانفرنس نه کوي نو تاسو علي محمد صاحب وکړه د ملګرو چې د جیل نه راوځي
نو بیا و ته مخه ته گاډه و درولې واپس یې گاډي ته وخیږي نو عدالت هم دا خبره کوي چې رقم کس پرس کانفرنس نه کوي نو هغه واپس جیل ته ځي او هغه جرمدار دی دا ملګرو د نن ورځې چې کوم اپډیټ دی هغه مې در سره شریک کړل تاسو باندې دغه اپډیټ څنګه ولګېدل ویډیو د ملګرو سره لازمي مخکې شیر کړئ چیرته مې الله هم خاد آباد او خوشحاله ذاته اخره کې اواز پاکستان زنده آباد مسلمان زنده آباد تل دی وي آباد دی وي زموږ وطن پاکستان دی او مسلمان دی دی الله پامه.